ماشاءالله دی د اجاړي لمونځ سم سو او داسې سم سو مخکې به د بل په لاس ولاړېدل اوس په خپل لاس ولاړېږي مخکې به لمونځ په ناست کوي اوس لمونځ په ولاړې کوي ماشاءالله دی الحمدلله الله دومره شفا ورکړله زه تا دا خبر کوم که ته د هر کیسه موزي مرض سره مخامخ یې که ستا مرض دومره پیچیده وي ته زه نه جوړېږم ما ډېر علاجونه کړي دي بزګر سره نه جوړېږم ته پر کور باندې ناست یې د مایوسۍ په دنیا کې ناست یې زه تا ته وایم لکه اجاړي چې د همت لسونه راټول کړل ته هم دا رقم د همت لسونه راټول کړه الله به تا ته دومره شفا درکړي ته به خپله ووایې چې زما ګرس هغه مرض چې دی هغه ولولانه داسې به الله شفا درکړي موره ته د رګینسا سره ډېر په تکلیف وې که لږ زه ولاړېدی نه سم ګام مې یعنې سختی اجاړي وایي د رګینسا سره ګر څه ولاړېدلی لا نه سوم ګام مې لا نه سو اخیستلی اوس دې ډېر فرق وکړي اوس ما ډېر فرق وکړي الحمدلله الحمدلله خو وایه الحمدلله زه چې پر اړه خاوشته ما چې د ګولۍ ټک را باندې سوی یعنې ته چې پر اړه خاوشتې تا چې د ګولۍ ټک را باندې کړي دومره اوس شکر کې بدن سپک دی واړم راواړم الحمدلله الحمدلله الله شکر ادا کوه جسته ولاړه سم روانه سم کار کوم تا ولې ولاړېدی نه سو چې ولاړېدلم بل چا به لاس راکوي اوس خپله ولاړېږي اوس کار ژوند مې شروع کړي او ماشاءالله د ګرس اجاړي د کور کارونه شروع کړل یعنې اوس ته خپله ولاړېدلی سې اوس خپله الحمدلله شکر دی او بل تا ویل لمونځ چې دی لمونځ مې ډېر په تکلیف اوس څنګه دی لمونځ یا اوس سمه ناسته یم تا ولې تا لمونځ کې مې پښې سره کم یو وار به مې وغځوله بیا به مې دا ته راکړه پښه به مې دورې کړه ژوندی درد بیا کوي دردونه ډېر کول اوس لمونځ په سکون دی الحمدلله تا ول اودس مې په تکلیف اوس اودس په سکون دی او د اجاړي ماشاءالله دی اودس برابر سوی دی لمونځ برابر سوی دی ماشاءالله دی تا ول مخکې کارو کې په تکلیف اوس مې د کور کارونه شروع بس نن پنځمه څلورمه د شکر کې ماشاءالله دی کارونه شروع کړل د کور کارونه شروع د سر بوج چې کوم دی هغه دی اوس یو څه سپک سو نن څلورمه پنځمه د سر بوج اصحاب سم سو د سر بوج سم سو زه ته دا خبره کوم زه هم کته د هر قسم موزي مرض سره مخامخ ته بیماریانو راګیر کړي بیماریانو پر تا باندې بیماریان را کوټه دي ته پریشان چې زه مخ کوم خواته وګرځم څه وکم خدای بیماریانو ګر سمل کلم دومره په تکلیف ما اکثر زنان خوندي پریشان سرګردان نارینه هم زنان کته د هر قسم موزي مرض سره مخامخ مشکل مرض سره مخامخ علاج کوم د طب په دنیا کې زستا علاج کوم بهترینه طریقه سره زستا علاج کوم په خواني بوټ سره زستا علاج کوم په هغه نسخو سره زستا علاج کوم چې کوم نسخه د مدینه جانان سرور کائنات احمد مجتبی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم چې کوم نسخه استعمال کړی دي یعنی 1400 کال مخکې چې کوم نسخه رسول الله صلی الله علیه وسلم استعمالولې زه په هغه نسخو سره زستا علاج کوم کوم نسخه چې صحابه استعمالولې زه په هغه نسخو سره زستا علاج کوم علاج دی هغه کوم زه ته دا خبر کوم زه وایم ډیر مریضان وایي زه به جوړ سم که به نسم جوړ زه زور تم دی مو وایي چې زه به جوړ سم که به نسم جوړ زه ورته وایم زور تم ته چې دلته خالی علاج وکړي علاج خو څه کوي چې ته زما په ځای خالی پښه کښېږدی یو واره ته راسې یعنی علاج خو څه کوي چې ته خالی د پښه کښېږدی الله تعالی ته شفا درکړي او چیرې چې ته ګرسه دوا وکړې دوا خو چې وکړې بیا خو ګرسه الله شفا درکړي او ته مخکې هم راغلی وې که په اوله پرچې الله شفا درکړه یا په اوله پرچې الحمدلله د خوشحالۍ خبره دا ده چې په اوله پرچې باندې الله شفا ورکړله دا زما کمال نه دی دا زما بیداري نه ده دا د لوی رب فضل و کرم و مهرباني